دا سپیڅلی خدای په نامه زموږ د نن شپې خبرې ساعت ته ښه راغلاست. نن شنبه د 1446 هجري لمریز کال د کب میاشتې 12مه چې د 2013 میلادي کال د مارچ میاشتې له 3 نیټې سره سمون خوري. په سر کې هم دا مهمو خبرونو غټ ټکي. پر حکومت د ټاکنو د کمیسیون لخوا د بېغوري تور. دا ټاکنو خپلواک کمیسیون مرستیال وایي حکومت ټاکنو ته لومړیتوب نه ورکوي او بې غوره دی. در صورتی که این کار صورت نگیره دیگه اجبارا باید که حوزه انتخاباتی مطابق شیوه هایی باشه که در انتخابات های گذشته مورد استفاده قرار می گرفته. سولی ته د طالبانو د شین څراغ ښودلو هیله مند دی. د سولې عالي شورا په تمه ده چې طالبان به د ولسمشر غني د سولې وړاندیزونو ته مثبت ځواب ورکړي. رای مردم خود و صدای ملت خود استقبال میکنن، پیش میگیرن یا همی که خلاف شریعت کارهایی که ادامه دارن ادامه میدن. دا کم ورښتونو له کبله د وچکالۍ ویره. دا هوا پیژندنې اداره وایي که تر اپریل پورې لا زیات بارانونه ونه شي دا وچکالۍ راتلو امکان شته. متاسفانه امسال در یخچالهای خود کمتر نسبت به سالهای پیش بارندگی داشتیم. دا افغان دایرکتری رویا سادات هنری بریا. ملګرو ملتونو سازمان او د هالند بهرنیو چارو وزارت رویا سادات ته په یو لړ مراسمو کې د اوسکار معادل جایزه ورکړه. کشمیر کې د ځایي خلکو تر ګواک لاندې ژوند. د هند او پاکستان پولې ته نږدې سیمو اوسیدونکي وایي امن ځایونه دي ورته جوړ شي، ځکه پر سرونو یې هر کله د هندي او پاکستاني ځواکونو مرمیو باران وي. اوس هم پوره خبرونه. زه فریدالله محمدی یم. یو شمیر حقوق پوهان او د ملي شورا غړي عدلي او قضایي ادارې په زورواکو د محاکمو د پریکړو عملي کولو زور او اراده نه لري. دا په داس حال کې ده چې لویه څارنوالي وایي تر هغه ځایه چې د دوی مسؤلیت دي خپله دندې ادا کړي او قانون یې په ټولو تطبیق کړي دي. ملي او قضایي بنسټونه او پولیس هغو کسانو ته په سزا ورکولو کې پاتې بولي چې محکمې پرې حکم کړی. عدلي او قضایي مرکز په بېلابېلو غونډو کې د ولسمشر د لومړي مرستیال ښاغلي دوستم ساتونکي د عامه نظم پخواني رئیس زمری پایکان، د بلخ ولایتي شورا غړی آصف مومند او د حج او اوقافو وزارت پخوانی معین دایالحق عابد په سزا محکوم کړي، خو څو میاشتې وشوې چې دا حکم لا نه دی پلی شوی. بعد از اینکه مکتوب رسمی از طرف ستر محکمه یا محاکم فرستاده میشه به وزارت امور داخله و څارنوالي، مکلف است که څارنوالي با وزارت داخله و پلیس جدا مورد پیگرد قرار بدن کسانی که محکوم به مجاز شدن. اگر شخص حاضر به تطبیق حکم برای خود نمی باشه و یا غایب می باشه، حکم گرفتاریش میتونن صادر بکنن. لوی سلند ولی وای دی قانون لمخ خپل مسئولیت ادا کړی او نور د تورن و کسانو نیول د پولیسو کار دی. در قبال هر یک از این موضوعات همین قسم که قبلا پروسه تحقیقشان با جدیت و قاطعیت از طرف همکارای ما پیگیری شده، در قسمت تطبیق احکام محاکم هم همکارای ما مجدانه در روشنای احکام قانون تلاش میکنن و به مراجع مربوطه و زیربطش هم هدایت داده شده. که څه هم د څو میاشتو په تیریدو سره د محکمې حکم نه دی پلی شوی، خو کرنای چارو وزارت د محکمې د حکم پر عملي کېدو ټینګار کوي. تلاش ما جریان داره که اینا البته بازداشت شوند و امو حکم محکمه بالایشان تطبیق شود. ما مصمم هستیم و اراده جدی در این مورد داریم. په دې ډله کې ډیری د محکمې پریکړې د تورنو کسانو په نشتون کې شوي دي. اوس مهال د دغو تورنو ډیری د هیواد څخه د باندې دي او یو شمېر نور بیا هیواد کې دننه آزاد ګرځي. دا همدې موضوع د څېړلو لپاره په سټوډیو کې راسره د حقوقي چارو کارپوه ښاغلي اجمل هوډمن صاحب ده. هوډمن صاحب ستړي مسي هوډمن صاحب، که پیل له دې څخه وکړو چې لکه څنګه مو چې په راپور کې ولیدل ادارې نشي کولی، عدلي او قضایي ادارې نشي کولی چې د محاکمو هغه کومې پریکړې چې دي هغه پر زورواکو باندې عملي کړي، لاملې په څه کې بولئ؟
من نازم سلام نورند کوم فکر کوم کوم اقدامات چې په دروستي برخه کې د اداري فساد په ضد مبارزه لپاره نیول شوی دي که څه هم د ارکلی وړ دی ورکلای سوای دی اما په مجموع کې اجرایی ضمانت نداری متاسفانه هغه په دې معنی چې په ټولو خلکو باندې د قانون تطبیق یو شان نه کیږي متاسفانه یو شمېر هغه زورواکي کسان چې دوی اته د کابل په ښار کې اوسیږي د دوی ادرسونه ټولو حکومتي چارواکو او امنیتي چارواکو ته معلوم دي اما بیا هم هغوی د غیابي پروسیجر لاندې راځي محکمه د هغو په برخه کې حکم کوي اما د حکم له صادرېدو نه وروسته لوی څارنوالي نشي کولی چې حکم په دوی باندې تطبیق کړي ما مخکې خبرو کې واورېدل چې لوی څارنوالي خپل ځان یوازې په دې غیر مسؤول بولي چې منګه وای خپله دنده اجرا کړې هغه په دې معنا چې دوی د کورنۍ چارو وزارت یا د پولیسو ادارې ته مکتوب ورکوي چې دغه کس د محکمې د دغه شمېرې یا د دغه تاریخ حکم په اساس باندې محکوم شوی بدون حبس تاسو دا راولئ او حاضره کوي اما یوازې په دې باندې د لوی څارنوالۍ مسؤلیت نه خلاصیږي یو د یو ادارې مسؤلیت دی اما په کل کې د حکومت یا د اجرایه قوې مسؤلیت په دې نه شي رفع کېدلی دا دوی دنده ده مکلفیت دی اول څه معنی ورکوي د غیابی پروسیجر غیابی محکمه په هغه وخت کې جواز لري چې هغه د قانون د احکام مطابق جلبونه صادر سي شخص معلوم نه وي او بالاخره دا ثابته سي په اسنادو په شواهدو چې دا شخص غایب دی اما کله چې امنیتي ادارې ښه پوهیږي چې دلته هغه متهم کسان سته حتی امنیتي ادارې د دوی کورونه ساتي د دوی د کورو مخې ته عسکر درولي دي اما بیا هم د هغو خلکو محکمه غیابي کېږي داسې معنا خو د دغې لامل ستاسو په انګ باندې څه دی ولې یې نشي کولی آیا زور یې ورنه ورته رسېږي آیا دوی بېچاره دي د هغوی پر وړاندې باندې آیا هغوی ډېر بهرني ملاتړ لري یا قوت لري ولې حکم نه پرې عملي کېږي دا ډېر عوامل لري یو ډېر مهم عامل څه دی هغه اوس تر اوسه پورې د اداري فساد په وړاندې مخصوصا هغه کسان چې په دولت کې لوړ پوړي چارواکي و او اوس هم دي او اوس هم په دولت کې د لویو سهمو ډلو ګوندونو پورې مربوط کسان دي د هغو سره یا د هغو په وړاندې یا په هغو باندې د قانون د تطبیق په برخه کې اوس هم سیاسي اراده نشته متاسفانه ځکه عملا معلومیږي اوس دوی دا کار نه کوي یعنی که دوی غواړي دا کار کولی شي اما یعنی دوی نه غواړي بله دوی نه غواړي ولې ځکه نه غواړي چې یوه کاذبه ویره دلته شته یو شمیر ډلې او ټپلې چې په خپله په حکومت کې دننه هم دي فکر کېږي چې که چېرې دوی غوښتنې ونه منل سي یا د قانون په تطبیق کې دوی سره جدي چلند کېږي ممکن دوی د دولت یا د حکومت ځینې مسایل چلنج کړي لکه په دې وروسته کې موږ ګورو په ځینو ولایتونو کې مثلا د بلخ د ولایت مسله ده ځینې نور مسلې یو کاذبه ویره د لوړ پوړو دولتي چارواکو سره دا ده چې که چېرې موږ د ځینو کسانو په هکله جدي تصامیم نیسو ممکن دوی راپورته شي د حکومت په وړاندې دا په عمدن او قصدن دوی ته د یو مشروعیت یعنې له یېرې دا کار نه کوي ستاسو د خبرو مطابق بل بلور حکومت ژمنه کړې وه چې دوی به مبارزه کوي دوی به د فساد پر وړاندې باندې دوی به د زورواکو پر وړاندې باندې ودرېږي پر دغو ژمنو کې څومره حکومت عملي بولئ لکه مخکې چې موږ ویل یو د ویرې کار دی دا ستا ولې موږ عمدن او قصدن هغو کسانو ته چې هغه په ولس کې هېڅ ریښې نه لري ټول خلک یې د فاسدانو په توګه پېژني ولې هغو ته مشروعیت ورکړو ولې داسې فکر وکړو چې که چېرې د دوی په وړاندې موږ جدي موقف ونیسو ممکن یو شمېر خلک د دوی په ننګه راپورته شي دغه کاذبې ویرې متاسفانه دوی ته یو غیر مشروع مشروعیت ورکړی دی شاید مهم دی هغه د بېطرفۍ مسله ده څومره زموږ هغه ادارې چې هغه باید قانون تطبیق کړي مخصوصا لکه مخکې په راپور کې منګول د محکمې د حکم موضوع وه په څو موردو کې محکمې حکم کړی دی د قانون د احکامو له مخې دا حکم باید تطبیق سي اما د دې حکم تطبیقوونکي ادارې کومې دي مثلا مخصوصا په امنیتي برخه کې د دې یو بېطرفي مسله مطرح ده یعنی هغوی سره د دې پوهیږي چې یو کس څنګه پیدا کړي څنګه یې جلب کړي څنګه یې راولي څنګه یې حاضر کړي اما دوی دا کار نه کوي په مجموع کې زه فکر کوم ځینې اقدامات سوي دي هغه د ستاینې وړ دي په غبنستر د بېلګې په توګه مثلا د درنو جرمونو په وړاندې د مبارزې ریاست چې ایجاد مرکز جوړول مرکز ته اما تر اوسه پورې لکه څنګه موږ په راپور کې ولیدل په چا باندې چې حکم کړی دی تر اوسه آزاد ګرځي ښه په هغه برخه کې ډېرې قضیې تر کومه ځایه پورې ماته معلومې دي د بررسیو د څېړنو لاندې دي په ډېره ټیټه کچه برخه کې حکمونه هم سوي دي اما دا کافي هم نه دي او لکه څنګه چې قانون وایي دا عام هم نه دي یو اصل په دې برخه کې دا دی چې قانوني مساوات دی یعنې په هغو کسانو باندې چې هغوی
زور نلری یا دی حکومت پلان داری دل این سی بخو باندې تر یو حد پر قانون تطبیق شوی ده اما هغه کسان چې یا په خپل زور وردی یا په حکومت کې زور ورو سهامدارانو سره دوی سیاسي اړیکې لري تنظیمي اړیکې لري وي وسم آزاد ګرځي سره لدې سه بل موضوع شته مهمه مسله دی وزیرانو دی کچیر د حکومت جدی و دی اداري فساد پر ضد مبارزه برخه کې وزیرانو موضوع اساسي قانون مخه نه دي خاص جوړښت د پروسیجر مطابق کوي هم اوس پر من ګورو چې عملا زه خپل مدافع وکیل ما یو شمیر قضیه زه خپل کار ور باندې کوم کله چې په قضیو کې زه ګورم په قضیو کې ځینې وزیران مزنون دي د یو ښه عادلانه تحقیق لپاره ایجاب کوي چې هغه وزیرانو نه پوښتنه وسي د هغې موضوعګانو په هکله باندې اما وزیران دوی پریښي دي هغه په خپلو کورونو کې ناست دي هغونه تحقیق سوی نه ده یا که سوی دی هغه دوسیه نیمګړې په المارۍ کې پرته ده دوی راغلي دي یو دویم رتبه رئیس نه یا د یو اتم درجه مامور نه دوی تحقیق کوي سوال همدغه ده بله سوال همدغه ده چې ویل یې په چارواکو باندې هغه کسان چې په لویو ځایونو کې کار کوي پر هغوی باندې قانون نه تطبیقیږي مګر پر غریب او پر خوار باندې بیا هر څوک قانون په ډیر اسانۍ سره مشکل هم لري مثلا د ترانسپورت د وزارت یو څو قضیه دي که تاسو وګورئ په دایکندي ولایت کې دغه برخه کې عادي مامورین محکوم سوله په محبس کې پراته دي اوس په کابل کې ځینې قضیه دي چېرې لاندې دي اما کله چې تاسو اسناد ته مراجعه وکړئ باید د هغه وخت کې د ترانسپورت وزیر پوښتل شوی و اما لغه نه یې پوښتنه نه ولې دې پوښتل شوی خوب خبره ډیره واضحه ده ستاسو پاین هغه په سیاسي ډلې پورې اړه لري چې هغه سیاسي ډله د غوسنی حکومت یعنی هل دلته چار څوک په یو ډله پورې تړلي او هغه عبرت لري مباراه دي عملا هم داسې دي متاسفانه نو څه کول په کار دي اوس افغان ولس ته افغان حکومت ته افغان خلکو ته په کار دادي کوم کارونه څه وی دي دغه ننګه کوو هر کله یې کوو ټولې باید حمایت وکړي اما دا کافي نه دي دولت باید دا ثابته کړي چې دوی اراده لري چې په ټولو خلکو باندې کاغذ زورور دي او که ندی زوره ور قانون په یو شان غواړي دوی تطبیقی بل یو شی دلته خوردمان صاحب تاسو هم د حقوق پوهانو په نوم باندې یو ټولنه لري دلته تاسو مسؤلیت څه شی کیږي تاسو څه کړی دی په دې برخه کې مستقیما دغه سوال می تاسو ته راځي دی تاسو ټولنې ته زمونږ د حقوق پوهانو انجمن د ځخ پر د انجمن د رئیس په توګه کار کوم بل موږ هر وخت د قانون خلاف فعالیتونه کړنه نقد کړی دی یو مې سمخ کې آیا نقد در دوا کولای شي خب هر څوک د خپل صلاحیتونو او د خپل امکاناتو برخه کې کار کوي مثلا موږ یو میاشت مخکې د اساسي قانون د 13مې کلیزې په ویاړ باندې په مناسبت باندې یوه څېړنه کړې وه هغه څېړنه کې موږ د قانون د نقص ټول موارد راخیستي وه او دا حکومت ته وړاندې کړل د رسنیو له لارې نه شریک کړل اوس مهم بحث دا ده چې له دې نه پورته رسنۍ څه کولی شي مثلا تاسو نن یو خبر نشر کړه زما نظر مې پکې واخیسته د خلکو م اما ستاسو کار دلته ختم شه څه شی چې باید دغه معلوماتو او دغه څېړنو په اساس باندې حکومت وکړي هغه اجرات چې د قانون له مخې دوی مکلف دي وایي کی ځکه دا یوازې د بیان ازادي هم لکه داسې نه ده چې موږ حق لرو دلته راسو کینو هر څه ووایي او دوی هم ځان ته دا حق ورکړي چې زموږ خبرې واوري یا هېڅ وانوري هېڅ عمل پرې ونه کړي یعنې په یو مسؤول جوړښت کې په یو مسؤول دولت کې هغوی ته د رسنیو له لارې نه د اجتماعي سازمانونو له لارې نه د مدني ټولنې له لارې نه کوم مسایل کوم چې مطرح کېږي هغه ته باید په اهمیت قایل سي هغه باید وڅېړي هغه باید اجرات ورباندې وکړي دغسې نه کېږي چې مثلا یو له دغه موضوعګانو نه حقوقي مساوات اصل دی د افغانستان ټول اتباع د قانون پر وړاندې مساوي حقوق او وجایب لري اما داسې خو نه کېږي ستاسو په یو قضیه کې چې هغه د وزارت وزیر په کې تصمیم نیولی یو د درېیمې یا د څلورمې رتبې مامور محکمه کوئ خو وزیر نه په دې خاطر پوښتنه نه کوي چې هغه د فلاني سیاسي ګوند د تنظیم غړی دی او مشر یې خفه کېږي کورعدالت نه دی د حقوقي چارو کارپو ښاغلي اجمل خوړمن صاحب له تاسو نړۍ مننه کوم من خوشحاله اوسې درنو لیدونکو اوس هم لنډه دمه لرو دا خبرنو دوام دا ټاکنیزو حوزو دا ټاکلو طرحه کابو یو کال کېږي چې په ولسمشري ماڼۍ کې په بې برخلي کډول پاتې ده دا ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې په ټاکنو پورې اړوند کارونه د حکومت په لومړیتوبونو کې نه دي خو حکومت باید د پارلماني ټاکنو د مودې پرانږدې کېدو سره په دغه برخه کې کوټلي ګامونه اوچت کړي دا په داس حال کې ده چې څوارلس ولایتونو د ټاکنیزو کمیسیونونو د رئیسانو برخلیک د ټاکنو خپلواک کمیسیون د غړو ترمنځ د اختلاف له امله تر ننه ناروښانه پاتې دی.
یو کال وشو چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون نویو غړو کار پیل کړی، خو لیدل کېږي چې لا هم د ټاکنو لپاره بنسټیز ګام یې نه دی اخیستی. د رایه ورکوونکو نوملاړ د ټاکنیزو حوزو تعینول او همدارنګه د کمیسیون دننه اصلاحاتو راوستل د کمیسیون په مخ کې پرتې مهمې دندې وې، چې له دې څخه یوازې د رایه ورکوونکو د نوملاړ جوړولو لپاره لومړني کارونه ترسره شوي. د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې د خپلمنځي اختلافاتو سربیره د ټاکنیزو حوزو په اړه د کمیسیون طرحه لا هماغسې د حکومت د میز پر سر پرته ده. در صورتی که این کار صورت نگیره دیگه اجباراً باید که حوزه‌های انتخاباتی مطابق شیوه هایی باشه که در انتخابات های گذشته مورد استفاده قرار می گرفته. یه وزنی طرح چی پر هغه بندیلا هم حکومت کار کوي، هغه د ټاکنو د حوزه جوړونه ده یا حوزه بندی ده، دا به هم نهایی کیږي، ولی د ټاکنو اړوند نور ټول مسایل چې د حکومت ادرس ته رسیدلي دي د کمیسیون څخه پر هغو باندې کار شوی دی، هغه اجرا شوی دی او حکومت خپله برخه کې خپل مسؤلیت ادا کړی دی. داسې ښکاري چې راتلونکي نږدې کې به د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دار انشا رئیس او ورته د دغه بنسټ د یو غړي غوره کولو کار به هم ونه شي. دغه څوکۍ چې څو اونۍ مخکې سیالۍ ته ایښودل شوې وې، ورته 9 کسانو غوښتنلیکونه ورکړي وو، چې له دې ډلې د 3 کسانو نومونه ولسمشرۍ ماڼۍ ته لیږل شوي دي. این پروسه شامل مراحل مختلف امتحانگیری و مصاحبه و به اصطلاح شارت لیست و این مسائل هست. پر ټاکنو د څار بنسټونه د ټاکنو پر پڅو کارونو نیوکی کوي او وای حکومت د ټاکنو لپاره اراده نه لري. شما وقتی که میرین نظارت میکنین از کارکردهای کمیسیون، هنوز لیست رای دهندگان تهیه نشده، مسئولین ولایتی استخدام نشده، 10 میلیون تذکره که باید توزیع میشد آغازش هنوز وضعیتش معلوم نیست. در کل بس حوزه های انتخاباتی که یکی از مسائل بسیار حیاتی است که هنوز هم در گرو حکومت است. ټاکنې سمون او د ټاکنو خپلواک کمیسیون لپاره د پیاوړي مشرتابه ټاکنه او پر ټاکنو د خلکو باور بیا ټینګول لا مهمو کارونو شمیرل کیږي، خو پر ټاکنو څارونکي بنسټونه په دې برخه کې کمیسیون او حکومت ناکام بولي. نور خبرونه هم لرو، خو تر لنډې دمې وروسته. دا خبرونو دوام، طالبانو لا هم دا ولسمشر د سولې وړاندیز ته شین څراغ نه دی ورکړی، خو د سولې عالي شورا هیلمنه ده چې طالبان به دغه وړاندیز ومني. د سولې عالي شورا وایي د دولت له لورې طالبانو ته د سولې وړاندیز یو طلایي فرصت دی چې طالبان باید ترې ګټنه وکړي. افغان ولسمشر د کابل پروسې په دویمه غونډه کې طالبانو ته د سولې اوه مدایز وړاندیز وکړ. د سولې له بهیر سره د طالبانو یو ځاکېدو په اړه دغه وړاندیزونو کې فرصتونه په پام کې نیول شوي دي. د سولې عالي شورا وایي تر اوسه طالبانو په دې اړه لیوالتیا نه ده ښودلې، خو زیاتوي چې په دې تړاو هیله مندي شته ده. توپ در میدان طالبا هست و ما منتظر هستیم که طالبا یا مخالفین مسلح نظام افغانستان رای مردم خود و صدای ملت خود استقبال میکنن، پیش میگیرن یا همی که خلاف شریعت کارهایی که ادامه دارن ادامه میتن. تیر اوراز ولسمشر ویلی و چې سولې ته د رسېدو لپاره دغه وروستۍ هڅې نه دي، خو طالبانو ته د حکومت دغه وړاندیز په افغانستان کې د تاوتریخوالي کمولو فرصت سره د سولې له بهیر سره د دغه ډلې یو ځای کېدل بلل شوي دي. حکومت که همیشه در گذشته با یک شرط شرایط مسائل مطرح میکرده، مگر این بار رئیس جمهور بسیار خلاقانه مسئله را تو مطرح کرد. حکومت د طالبانو لپاره دغه وړاندیز ګټور بولی او له هغوی غواړي چې له دې فرصت ګټه واخلي. تر اوسه پورې لا هم کوم مستقیم احوال په دې ارتباط نه دی ترلاسه سوی، اما هیله مو دا ده چې د طالبانو له ادرس څخه د سولې خبرو طلبۍ کوویل سي، ځکه دغه فرصت یې په ګټه دی. له دې مخکې طالبانو په دوو بېلو خبرپاڼو کې له امریکا سره د مخامخ خبرو اترو غوښتنه کړې وه او له افغان حکومت سره یې خبرې اترې رد کړې وې. اوس هم لنډه دمه لرو. د خبرونو دوام، د هرات پوهنې ریاست وایي تیر یو کال کې د دغه ولایت کابو 1000 زده کوونکو ښوونځي پرېښي او کابو 3000 ماشومان ښوونځیو ته له تګ نه محروم دي. اخوا د هرات ولایت چارواکي د دغه ولایت له اوسېدونکو غواړي
چې په خپل ماشومانو زده کړې وکړي. په هرات کې د زده کوونکو له لوري د ښوونځیو د پریښودو د ګراف پر لوړېدو اندېښنې. د هرات د پوهنې ریاست چارواکي وایي وروستي یوه کال کې نږدې 100,000 نجونو او هلکانو ښوونځي پریښي دي. د هرات د پوهنې رئیس وایي دغو زده کوونکو د بېوزلۍ، ناتوانۍ، ناسمو دودونو او ترهګریزو ګواښونو له ویرې له ښوونځیو مخ اړولی. قریب به 100,000 تن از شاگردان به دلایل مختلف اقتصادی یا هر عامل دیگر باز مانده باشند و تلاش ما در این کمپاین ها به خاطر هم رفع مشکلات است و هم تشویق و ترغیب بیشتر برای از خغل احمدی وای دغه ولایت کې په شرایطو برابر درې زره ماشومان له ښوونځیو محروم دي. تمام اساتید عزیز ما، مدیر صاحبان و شوراهای مکاتب و تمام مردم، متنفذین، بزرگان، علما سهم بگیرن برای ای که در قسمت تشویق و ترغیب فرزندان ما برای شمولیت در مکتب. دیر از زی چراکی وای ده مسئله با پجیزی توگه و تیلی. یکی از جمله اولویت های کاری مقام ولایت هرات حمایت از معارف، توجه به انکشاف معارف و بلند بلند کیفیت تدریس در مکاتب است. دهرات ده پوهنی ریاست شمیری خیلی چه اوس مال لده ولایت پا خونزیو که 1,000,000 زکون که پر خوونه او روزنه بختی. دا هوا پیژندنې اداره وایي په 2010 میلادي کال کې د بارانینو د اورښت کچه 30% ټیټه شوې ده. مهال د ژمي په دې ورځو کې د سالنګ په غرونو واورې نه لیدل کېږي او د سیندونو د اوبو کچه هم ټیټه شوې ده. د اوبو سرچینو لپاره اورښتونه او په ځانګړې توګه د بزګرانو لپاره سرچینې بلل کېږي. سالنګ گذشته دیگه بار میبود که از 2 متر، 3 متر تا 1.5 متر هم بار میزنه. امسال 50 سانتی بار زده بس. با خشک هسته. ما بار که امسال رفتیم از طرف بام در کل سال فامیلی 1 چاپک بار رفتیم 1 دفعه. در کل سال بطمون بار دیگه ندیدیم. د هوا پیژندنې ادارې په وینا د یو کال راهیسې هیواد کې د اورښتونو کچه 30% کمه شوې ده. فعلا در ماه سوم سال 2018 هستیم. در ماه جنوری نسبتا بارندگی ها کمتر بوده، ولی خب در ماه فوریه باز به تقریبا به حد نرمال به ولایت های مختلف بارندگی ها نسبتا خوب بوده. بلخوا د چاپیریال ساتن اداره هم د ورختونو د کموالی څخه اندېښمنه ده. منبع تغذیه تمامی زراعت ما و در کل منبع تغذیه ما سرکویی است، برفای سرکویی است یا یخچال های ما است که متاسفانه امسال در یخچال های خود کمتر نسبت به سال های پیش بارندگی داشتیم. په افغانستان کې د ورختونو کموالی زیاتې اندېښنې راپارولې دي. څرنګه چې د ملګرو ملتونو د چاپیریال ساتنې د برخې مسؤلینو ویلي، افغانستان کې د ځمکې ګرمېدو او لږو ورختونو له کبله به د بېوزلۍ کچه لوړه شي. افغان فلم جوړونکې رویا سادات د اسکار معدل جایزه وګټله. میرمن سادات دا جایزه په اسکار کې د ولسمشر تلیک فلم له نوماندۍ وروسته اخیستې. میرمن سادات ته دا جایزه هالنډ د بهرنیو چارو وزارت او د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په مراسمو کې ورکړل شوه. د هالنډ د بهرنیو چارو وزارت وایي میرمن سادات د طالبان له دورې وروسته لومړنۍ ښځینه ډایرکټره ده چې د ښځو د ښه ژوند لپاره یې کار کړی دی. په دې سره په لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای باندې پای ته رسیږي. د خبرونو دوام په طلوع نیوز نړیواله شبکه کې. بلخ کې له تیرو 3 کلو راهیسې شاوخوا 40,000 لویانو د لیک او لوست زده کړې کړي دي. د بلخ د پوهنې ریاست د سواد زده کړو امیر وایي په دغو کسانو کې کابو 60% یې میرمنې دي. نوموړي وایي په دې وروستیو کې شاوخوا 1,000 میرمنو د لیک او لوست له 9 میاشتني کورس څخه د فراغت سندونه اخیستي. اخوا هغه میرمنې چې لیک او لوست یې کړی دا زده کړو د دوام غوښتنه کوي. شپږویشت کلنه زینب د سرپل له سنچارک ولسوالۍ نه په زده کړو پسې مزار ته راغلې ده. دا وایي په ماشومتوب کې ښوونځي ته نه ده تللې، ځکه کورنۍ ښوونځي ته د دې د تګ مخه نیوله. خو اوس له واده وروسته میړه ورته اجازه ورکړه چې د سواد د زده کړې په کورسونو کې ګډون وکړي. زینب اوسمهال د لیکلو او لوستلو وړتیا لري.
ما خوانده نمیتونستیم، ما را کلانه ما اجازه نمیداد دیگه ما بخوانیم. در کشلاقای ما چیز هم بودک مکتب هم اومده دیگه کلانه ما اجازه نداد که ما مکتب بخوانیم. ما 50 تا از شاگردان درس دادیم که در دو بخش بودن، یک تایم صبح و تایم بعد از ظهر، و بیشتر اونها خیلی علاقه زیادی داشتن از اینکه برایشان یک زمینه سواد مهیا شده بودن. دلته د خزو د پیوستون ورځ منزل کیږي. دلته تر ډیره هغه مېرمنې راټول شوې دي چې اوس یې لیکل وسته کړی دی. ما داسې کار نتونستیم که درس خوانده بتونیم، یعنی به سواد ماندیم دیگه. بعد که شوهر کرد و ماماد مزار شریف بازم اینجا خواستم که شوهرم اجازه داد که برو درس بخوان. یاد روخانی رو یاد گرفتیم، نوشتن، خوندن. یکان جایی که میروم میتونم رای خود پیدا کنم، شفاخانه، بانک. په بلخ کې د سواد زده کړې د امریت مسؤول په دغه ولایت کې له بې سوادۍ سره د مبارزې د هڅو خبره کوي. در دو سال گذشته نزدیک به 40,000 تن در سطح ولایت بلخ با سواد شدن، از مراکز سواد آموزی فارغ شدن. په بلخ کې د سواد زده کړې د امریت معلوماتو له مخې د مسلکي ښوونکو کموالی او د زده کړو لپاره د مناسبو ځایونو نشتوالی د سواد زده کړې د پروګرام په وړاندې لوی ننګونې دي. ورځو ننګرهار ته. په ننګرهار کې د افغان ترک لیسو د زده کوونکو کورنۍ له حکومت نه غواړي چې د ترکیې حکومت سره دې هغه تړون بیرته واخلي چې له مخې یې د دغو لیسو په تعلیمي نصاب او همداراز مدیریتونو کې بدلون رامنځته کیږي. په جلال آباد ښار کې د یادو ښوونځیو د زده کوونکو کورنیو د یوې اعتراضیا ناستې په ترڅ کې نیوکه وکړه چې حکومت د خصوصي سکتور مخه نیسي او دا ښوونځي د سیاسي معاملو قرباني کوي. زیاریات لنینگرهار پری راپور راکوی. پا ننگرهار که دا افغان ترک لیسا. دا دی لیسی دزده کون که کورنی دا حکومت لحق پریکلی سر مخالفت کوی چی لمخی دا دی خوانزی و چاری دا ترکی حکومت تسپارل کیگی. دویوای افغان حکومت پلوی لاس په هیواد کی دا خصوصی سکتور پر وراندی خان گرزیگی او دا سیاسی معاملو قربانی کوی. ولا دولت دغلت قانون نقصی حال ته کوشش کی چې خصوصي دکتور ته واده ورکی، حال ته بیرته کوشش کی یو اړخی وهی د یو سیاسي او د یو دولت د فشار د وجنه غواړي خصوصي دکتور تر خپل لاندې کی. تدریسی معیار پر لحاظ باندې ډیره قوی لیسا. د افغان ترک لیسی د زده کوونکو کورنۍ همدارز له حکومت غوښتنه کوي چې د دغو ښوونځي او تعلیمي نصاب د پر ځای وساتي او مدیریتونو کې د بدلون نه رامنځته کوي. یو غوښتنه دا ده چې په دوی په مدیریتونو کې د تغییر رانشي. دویم د دوی په تعلیمي نصاب یا کوم نصاب چې اوس برابر دی او فعالیت کوي په دې کې د تغییر رانشي. موږ نه خوشحاله یو، څه مشکل ورنه لرو، ښه درس راکوي. د افغان ترک ښوونځیو د زده کوونکو کورنیو د کابل په ګډون بېلابېلو ولایتونو کې د حکومت هغه پریکړې خلاف ناستې کړي چې د افغانستان او ترکیې هیوادونو ترمنځ شوې او له مخې به یې دا ښوونځي ترکیې هیواد ته سپارل کیږي. بل لور د بلخ پولیس د انسان تښتونکو له منګلو د یو لس کلن ماشوم د خوشي کېدو خبر ورکوي. د بلخ د امنیت قمندانۍ د امنیت امیر وایي سړي تښتونکو د دغه ماشوم له کورنۍ نه یو میلیون ډالر غوښتي وو چې دغه پیسې انسان تښتونکو ته نه دي ورکړل شوې. نوموړی وایي د پیښې په تړاو یو کس هم نیولی دی. د بلخ پولیس وایي چې څلور ورځې وړاندې د انسان تښتونې یوې ډلې د مزار شریف په دویمه ناحیه کې یو لس کلن ماشوم تښتولی و چې اوس د تښتونکو له منګولو ژغورل شوی دی. ما امروز تانستیم طفل سیو سالم از چنگال روبایندگان نجات بتیم و به خانوادهشان بر بگردانیم و در آغوش مادرش که تقریبا در چهار شب و پنج روز میشه خون گریه میکنه، ما امروز موفق شدیم که طفل به خیر سیو سالم در خانواده بر بگردانیم. د بلخ د امنیتي ځواکونو د معلوماتو له مخې د دې پیښې په تړاو د محمد په نوم یو کس چې په جومونګ مشهور دی نیول شوی دی. دغه کس پولیسو ته ویلي چې د قمندان قاسم غلام نبي مشهور په شیخ رحمت الله او عصمت الله په نومونو کسانو هم د انسان تښتونې په دې پیښې کې لاس درلود چې اوسمهال تښتیدلی دی. ما شخصی را که دزگیر کردیم اعتراف کرد، تمام شبکه را چیرایش به ما افشا کردن و در مرحله اول گرفتاری از یک قرارگاه افراد مسلح غیر مسئول تعداد 3 میل کلاشینکوف، 1 میل تفنگچه و امو فورونره که طفل زریش اختطاف شده بود، امو فورونره هم به دست آوردیم. تختون کده دغه ماشوم د خوشی کولو په بدل کې د غل کورنۍ نه د 1 میلیون ډالر غوښتنه کړې و. دو بار ما چند تفت برای تحقیق کردن، تو را میکشون، ما را تعدید کردن، ما عمر صاحب امنیت همه خبر است و به پول خواستن، ما گفتم ما اوقع پول نداریم، با دخواه خودم پول ندیدیم،
او میگه ما از تو خبر هستم. ما میگم چی خبر؟ یک دوا پلیس از کابل میارم، از قندار میارم اینجا کمشن کاری وارد میپرسی پلیس رو میتیم. در چند بعد 23 25 نفر ما آزادای کابل هستیم. همین مادرش خود دیگه حالا چی بگیم برای شما دیگه؟ همین کلانا همین را دوزده ایمایه میکنه اما دوما باید بفهمه دیگه از دوز ایمایه میکنه دیگه از پایز باید نمیکنه. سید سهراب هغه ماشوم دی چې د تختون کول منګول خوش شوی دی. دای د خپل سترګو لیدل حال داسي بیانوي. سی شو د خانه هم دیولش سی شو دیگه د خانه خودش برا برد با شوگر از اونجا درخت ها رو پیشی نشته شدیم دا پیش یک درخت ها خواب کنیم باشه شد من دا چار بولد آور. د بلخ پولیس وایي چې دا کسان نامسوله وسله ول دي چې د یو شمېر جهادي مرشانو او سیاسي ګوندونو له نومونو ناسمه ګټه پورته کوي. بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. د کشمیر هغه اوسېدونکي چې د پاکستان او هند پولې ته نږدې اوسېږي د امن ځایونو د جوړولو غوښتنه کوي. دغه هندي وګړي وایي کلي یې د پاکستاني ځواکونو له لورې په نښه کېږي. که هم هند او پاکستان په کشمیر کې اوربند کړی خو د اوربند کله ناکله تر پښو لاندې کېږي. وروستیو میاشتو کې د دواړو هیوادونو سرتیرو څو ځله سره نښتې کړي دي. دا د هند په کشمیر کې د راجوي سیمه ده. دا سیمه د کشمیر له هغو برخو ده چې په وروستیو ورځو کې د هندي او پاکستاني ځواکونو ترمنځ پکې نښتې شوي دي. دغو نښتو د دې برخې د یو شمېر کلیوالو کورونه وران کړي دي او د هغوی ورځنی ژوند یې ګډوډ کړی دی. پاکستان بیا تفی دی او ټول کارونه د ژویو او وحشیانو دی. د هند حکومت باید د پاکستان پر وړاندې اقدام وکړي او د خپلو وګړو ساتنه وکړي. یوازې د راجوی کلی نه دی چې د پاکستاني ځواکونو له لورې پرې برید شوی دی. د پونج د سیمې اوسېدونکي هم د پاکستاني ځواکونو له ډزو شکایت کوي. د ورځې او د شپې ډزې کېږي، ټول غږ اوري، سهار او ماښام هم د هوان مرمۍ اوري. دا ویره نه پرېږدي چې زموږ ماشومان ښوونځي ته ولاړ شي. ډزې باید پای ته ورسیږي ځکه زموږ ژوند زموږ په کار پورې تړلی دی. موږ د بزګرۍ له لارې پیسې ترلاسه کوو او د عایدو بله کومه سرچینه نه لرو. په کشمیر کې د هند د پوځ پر یوه مرکز د تیرې میاشتې له برید وروسته د دغو دواړو هیوادونو ترمنځ ترینګلتیاوې زیاتې شوي دي. نوي ډیلي اسلام آباد په کشمیر کې دولت ضد اروپکو پر ملاتړ تورنوي خو اسلام آباد دا تور نه مني. دا کیوبا د سیګریټو د یونندارتون په پای کې سوداګرو وکړای شوای د یونیم میلیون ډالرو په ارزښت سیګریټ وپلوري. دغه پیسې به د کیوبا روغتیایي ادارو ته ورکړل شي. دا په داس حال کې ده چې کیوبا تمه لري د راتلونکي کال په پای کې د سیګریټو له بازاره به 500 میلیونه ډالر عواید ترلاسه کړي. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. د قانون او پټرولیم وزارت د حاجیګک د اوسپنې کان د قرارداري شرکتونو سره د خبرو سپینولو پیل کړی دی. د دغه وزارت مسؤلین وایي د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست چې کاناډا ته تللې ده هڅه کوي د دغه کان د لومړي بلاک د استخراج لپاره د داوطلب کاناډایي شرکت دریځ معلوم کړي. اخوا د اقتصادي چارو کارپوهان وایي حکومت په تیرو شپږو کلونو کې له دغه کان څخه دا اوسپنې د استخراج لپاره ډیر فرصتونه درلودل خو اوس حکومت باید د حاجیګک کان برخلیک روښانه کړي. شپږ کاله کېږي چې د حاجیګک د اوسپنې کان د کاناډایي او هندي شرکتونو په ولکه کې دی. په تیرو کلونو کې له دې کان څخه یوه موخه له ترکمنستان څخه افغانستان ته د ګازو نلیکې غځولو کې کار اخیستنه وه. مګر اوس چې د ګازو نلیکې چارې پیل شوې دغه کان لا هم بې برخلیکه دی. د کان کیندنې کارپوهان وایي که دا کان فعال وای نو اوس به په کور دننه د نلیکې لپاره ډیری د خامو موادو زمینه برابره وای. تقاضای بسیار بلندی به مصرف فولاد داریم که اونا میتونن که داخل افغانستان فابریکای ذوب آهن بسازن و در اینجا تصفیه و تولید شوه ذوب آهن و فولاد تا داخل افغانستان و مصرف برسه که برنامه یا پیشنهاد اصلی شرکت هندی امی بود که اونا داخل افغانستان در حدود 3 میلیون تن تولید فولاد فابریکه تولید فولاد میسازن که متاسفانه بعدا با تغییرات اقتصادی که در مارکت بین الملل آمد اونا از این حرف منصرف شدن. خود کانون پترولیم وزارت چارواکی مینی چې په دغه پروژه کې لوی فرصتونه له لاسه ورکړل خو وایي هڅې کوي دغه پروژې لپاره د داوطلب شرکتونو په همکارۍ کار پیل کړي.
دوی وای که شرکتونه له حکومت سره خبرو اترو ته حاضر نشي حکومت به ورستۍ پریکړه وکړي. مونږ څنګه چې ما یادونه وکړه چې د ډیپلوماتیک چینلونو له طرفه هم مونږ دا موضوع شریکه کړي. وزیر صاحب د اوس په کاناډا کې سفر لري، اخرین ځل لپاره به وزیر صاحب کوشش کوي چې د هغوی سره وګوري او د دوی هغه اخرینی موقف ترلاسه کړي. او که چیرې دا موقف مونږ ترلاسه نه کړو، مونږ دا موضوع هغه د خپل د لست په اساس زی سلام مقاماتو ته وړاندې کوو چې هغه شورای عالی اقتصادي او کابینه ده، تر څو په دې برخه کې تصمیم ونیول شي. د حاجیګاک د اوسپنې کان د 8 میلیارد ټنه اوسپنې زیرمې لري چې په سیمه کې د لویو کانونو په لیکه کې راځي، مګر دا کان شپږ کاله مخکې په داوطلبۍ د هندي او کاناډایي شرکتونو ته ورکړل شو. هندي او کاناډایي شرکتونو په دغه کان د 11 میلیارد ډالرو پانګونو وړاندیز کړی و چې هېواد کې د فولادو سترې کارخونې جوړول هم پکې شامل و. خو د رپورټونو له مخې داسې څرګندېږي چې دغه کانسر اسیوم شرکت د حاجیګاک له کانستانې پشا شوی دی. د کانونو پټرولیم وزارت هم د دغه شرکت منصرف کېدنه تایید کړې ده. نور خبرونه هم لرو، خو تر دمې وروسته دا خبرونو دوام. لا پاکستان او ایران سره د خلاصې پولې له امله د هلمند سلګونه ټنه د روخام ډبرې له هېواده بهر قاچاق کېږي. د روخان ډبرې کانونه د هلمند په خانشین او دیشو ولسوالۍ کې چې له لښکرګاه کار څخه کابو 300 کیلومتره واټن لري پرتې دي او ټولې سیمې د وسلوالو طالبانو په ولکه کې دي. د هلمند چارواکي هم مني چې د طبیعي کانونو او نشه یي توکو قاچاق د وسلوالو طالبانو مهم عایداتي سرچینې دي. د هلمند ولایت په خانشین او دیشو ولسوالیو کې د روخام ډبرو ستر طبیعي کانونه شتون لري او له کلونو راپه دې خوا په غیر مسلکي ډول کیندل کیږي. د هلمند ولایت د روخام ډبرو د پروسس لپاره یوه فابریکه جوړه سوې وه چې باید دغه ډبرې په یاده فابریکه کې پروسس شي، خو د یادې فابریکې مسؤلین وایي چې د وسلوالو طالبانو له لوري د ډبرې د انتقال اجازه نه ورکول کیږي او دوی اړ دي چې ډبره د نورو شرکتونو څخه وپیري. هلمند کې دوه لوی مالی منابع چې د هغې نه مخالفین په غټه کچه سره ګټه اخلي، یو معدین دي چې د روخام معدین دي او بل هم د مخدرات توکو کښت او قاچاق ده. موږ په دې دواړو باندې کار کوو تر څو وکولی شو د طالبانو مالی منابع قطع کړو. تاسو ته معلومه ده چې هم مو د مخدرات توکو په فابریکو د هغې په کښت او همدارنګه د معدینو د قاچاق د مخنیوي په اړوند باندې جدي مبارزه پیل کړې. همدارنګه د روخام ډبرې ډېره برخه پاکستان او ایران هېوادونو ته په قاچاقي ډول انتقالیږي، ځکه د روخام ډبرو کانونه د وسلوالو طالبانو تر ولکې لاندې سیمو کې دي او ډېره کمه برخه هلمند ولایت ته انتقالیږي. نو موږ اوس فعلاً ډبره چې دلته کاروو د انتقال نه ورځې زموږ سره اوس فعلاً نشته. موږ دغه ډبره دلته دا شرکتونه دي چې هغه بیا وینې په دولت کې کوم دغه نه لري انو هغه راوړي بیا دا اوس خیمه ځان نشو. خو د هلمند ولی وای د روخام ډبرو قانون او د نشي توکو قاچاق د وسلوالو طالبانو له مهمو عایداتي سرچینو څخه دي او لامل یې د ډیورنډ خلاصه پوله ده. خو وای هڅه کوي چې پر وسلوالو طالبانو دغه مالی سرچینې بند کړي. لوی سرمایه چې هغه معدن دي هیڅ نه توجه نه ده کړې او دا خودسری قراردادیان او نور هغه څوک چې هغوی په غیر قانوني ډول باندې قاچاق کوي د ډبرې هغوی اوپریشي دي او هغوی هر روزه په سلهاو ټنونه ډبره په غیر قانوني ډول باندې نورو هېوادونو ته انتقالوي. که څه هم هڅې سوي دي چې په هلمند ولایت کې د روخام ډبرو د قاچاق مخه ونیول سي، خو حکومت یې په مخنیوي کې پاتې راغلی دی. د روخام د ډبرو لوی کانونه د هلمند ولایت په خانشین او دیشو ولسوالیو کې دي. هغه ولسوالۍ چې د لشکرګاه ښار څخه کابو 300 کیلومتره لیرې دي، همدا ډبرې له هغه ولسوالۍ څخه لشکرګاه ښار ته راانتقال سوي دي او دلته په یوازینۍ فابریکه کې دغه ډبرې پروسس کیږي. خو ویل کیږي چې د دغه ډبرو ډیره برخه پاکستان او ایران هیوادونو ته په قاچاقي ډول انتقالیږي. عبدالله حمیم، تلو نیوز، هلمند. دا ټاپي پروژې د ګاسو نلیکې سره یو ځای به نوري فایبر هم له ترکمنستان نه هندوستان ته وغځول شي. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د ګازو له نلیکې سره یو ځای د نوري فایبر د لاین تیرول لامل د ټاپي پروژې سم
مدیریت بولی. دغه وزارت وایي د نوري فایبر دغه لاین چې د ګاسو نلیکې څنګه پروژه ده په مرسته به یې هواد کې انټرنیټي خدمات لا چټک شي. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت له ترکمنستان تر هندوستان پورې د نوري فایبر د کیبل غځېدل د تاپي پروژې یوه برخه بولي او وایي تر بشپړېدو وروسته به د تاپي پروژې پر معیاري مدیریت سربیره د دې نلیکې په اوږدو کې چټک انټرنیټ هم وویشل شي. دا کیبل څه باندې 200 کیلومتره اوږد او د هیواد له 15 ولایتونو تیریږي چې لګښت یې هم د تاپي پروژې په لګښت کې شامل دی. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت وایي د تاپي د نوري فایبر پروژه به د هیواد د نوري فایبر له شبکې سره ونښلول شي. دغه فایبر نوري تیری نو زمونږ لپاره د یو خونه بیک اپ یا دغه لپاره یو پښتوانه ده زمونږ د خپل فایبر لپاره. او بل دا ده چې مونږ دغه فایبر نه د هیواد لپاره لکه څنګه چې د ګاز نه استفاده کولی شو، نه یوازې د ترانزیت په برخه کې چې مونږ صرف ترانزیتي هغه په دوی باندې کوم فیس د دوی نه اخلو، زمونږ ولس به هم د دې نه استفاده کوي. اخو د اقتصادي چارو کارپوهان وایي چې د معیاري انټرنیټي خدمتونو په برخه کې د هیواد د اړتیاو د پوره کولو لپاره باید د مخابراتو وزارت پر هغه نوري فایبر سربیره چې د تاپي پروژې په اړه کې هیواد ته رسیږي نور پروګرامونه هم په پام کې ولري. فایبرهای نوری در کشورها با کثرت استفاده میشه و بازار 3 میلیون نفوسی افغانستان نیازش بسیار شدیدتر از یک کابل است که از طریق ترکمنستان و از طریق پروژه تاپی عبور میکنه. این میتونه صرفا بخش اندک از نیازهای مردم افغانستان رو تامین بکنه، اما نیازهای اساسی افغانستان نیاز به برنامه ریزی دقیقتر و مهمتر داره که در جاهای مختلف دیگه هم از استفاده شه. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د معلوماتو لمخي اوسمال د نوري فایبر شبکه چې په یوات کې د ټکنالوژي او مخابراتو اصلي سرچینه ده 25 ولایتونو ته پرخه شوی. د وزارت زیاتوي چې تر 15 نور کلونو پورې به د نړیوال بانک په مرسته د ډیجیټل کاسا پروژې په عمل کې دو سره د یوات د نوري فایبر شبکه په ټولو ولایتونو کې فعال شي. د کندوز سوداګر له حکومت غواړي چې له تاجکستان سره د سوداګریزو توکو د لیشت رالیشت لګښتوله پری راکم کړی. دوی وایي یو لړ ستونزې حل شوي خو لا هم د ځینو اضافه مصارفو له کبله تاجکستان سره سوداګري زوره راکړه ورکړې نشي پراخولی. د شیرخان بندر سوداګر او موټر چلوونکي وایي تاجکستان کې د افغان سوداګرو لخوا پر پاسپورټونو زیاتو پیسو اخیستو او د خاک پولي لوړ لګښتونه لا هم د دوی د کار د ټکنې کېدو لامل کیږي. دوی وایي حکومت باید د سوداګري زوره ورکولو لپاره ډېرې اسانتیاوې برابرې کړي. خوب است رئیس قدیم و همکاری بسیار نزدیک میکنه، هر مشکلاتی که باشه ما را میخواه، ما امرویش امانگی میکنیم کارا فضل خدا خوب است. یک آنه مشکلات ما میدونیم به دمبرد پس پورت است که برای ما ویزه ما بسیار برادر مشکلات برای ما به دست میاد. از ورود پاسی که در محترهای تاجکستان که انتقالاتشان به طرف افغانستان است از طرف سفارت جمهوری اسلامی افغانستان صادر میشود، $540 مثلا ویزه را میگیرن، $400 ویزه یک هفته بعد است، $450 ویزه اجل اجرا میشه برشون. د سوداګری او صنایع خونه وایي که څه هم سږ کال د شیرخان بندر له لارې راکړه ورکړه زیاته شوې ده خو د دوی په باور لا هم دې برخه کې ډېرې ستونزې شته. خوشبختانه هوایی دی گمرک نسبت به گذشته افزایش پیدا کرده و فرصت ها و سهولت های خوب و بهتری سرمایه گذاری برای تجارت ایجاد شده در شیرخان بندر و همکاری مسئولین و ادارات در شیرخان بندر با تجارای ما واقعا خوب است و مشکل امنیتی کدام تهدید امنیتی هم صدیرهای تاجرها وجود داره. سیخگل، سمنت، سابه، پتیر بیا پیاز او تیل هغه توکی دی چې په پراخه کچه در شیرخان بندر نه هیواد ته راوړیږي. د سوداګرۍ او پانګونې معیاري کېدو په هیواد کې د مالی خدماتو شرکتونو کار ته لار جوړه کړې ده. هغه شرکتونه چې د مالی خدمتونو تر څنګ د ځینو نورو شرکتونو کارکوونکو ته په دغه برخه کې زده کړې ورکوي وایي له معیاري کېدو سره د سوداګرۍ او پانګونې مینه زیاته شوې ده. راشد صاحبی له 15 کلونو راهیسې نورو شرکتونو ته د مالي خدمتونو پر وړاندې کولو بوخت دی. شرکت ته د مالي معلوماتو د بانک جوړول، له حکومت سره د شرکتونو د مالیاتي شخړو اوارول، د معیاري مالي سیستمونو نصبول چې د شرکتونو د کاروبار د څارنې لاره هواروي، او د شرکتونو د لګښتونو او د هغو د کارکوونکو د معاشونو د ورکولو د برېښنایي کولو سیستم په هغو خدمتونو کې شامل دي چې د دغه شرکت له لورې نورو سوداګریزو شرکتونو ته وړاندې کیږي. اشخاص کلیدي یک بانک آگاهی تکمیل در رابطه به مالیات نداشتن. امی انگیزه باعث شد که من خواستم یک کار را انجام بتم که بسیار کم باشه و
اشخاص به این حد رسیده و کلیدی یک بانک وقت آگاهی از این موارد نمی داشته باشند، پس یک چیز پر اهمیتی است. د سایبی د مالی خدماتونو شرکت چی د معیاري مالی خدماتونو په برخه کې د ISO تصدیق پاره هم ترلاسه کړی ده. اوس مال څه باندې 300 شرکتونه او پیرودونکي تر خپل پوښښ لاندې لري. دغه شرکت د مالیاتو په برخه کې د خدماتونو په وړاندې کولو سربیره د پانګونې د جواز اخیستو، غزولو او لغوه کولو په برخه کې هم له پانګوالو سره مرسته کوي. ما کوشش میکنیم که یک پل ارتباطی مناسب، منظم، منسجم و طویل مدت بین تجار و وزارت مالیه باشیم تا اینا بدانن راحت مالیات خود به موقعی درست دقیق ارائه کنن، ترتیب کنن، تنظیم کنن از طریق ما و به دولت افغانستان او را ثبت کنن. سارا احمدی دی شرکت و کارکون کی دچې د اقتصاد په برخه کې زکړې کړې دي. دا وایي چې دی په چیر لزګونه نور ځوانان په دغه شرکت کې پر کار بوختي. و ای اسنادار ما آرشیف میکنیم، فعال میکنیم، برشان دوسیه ترتیب میتیم، از هر شرکت، از هر سالایی که اینا اسنادشان در وزارت مال تسلیم میکنن یا کپی که اسنادی که وزارت مال تسلیم میکنن کپیش نزد شرکت صاحبی باقی میمونه و زمانی کار میاد که اگر از وزارت مالیه درخواست کنن که اسنادی با ما بیارن، ما میتونیم یک از اسناد کپیش بر اونا دستشان قرار بدیم. او خود محفوظ نگه داشتن اسنادا یکی از لایحه از وظایف خود می باشه که کار انجام میتون. تقریبا در حدود 50 نفر ما کارمند داریم در شرکت خدمات مالی صاحبی که بالخصوص تمام کارمندای ما که هسته فارغ از اقتصاد می باشه که فیلدشان مشخص فایننس می باشه. بخاطر از اینکه تمام کارهای ما که هسته تکسیشن است، باید 100% 95% کارمندا باید حداقل مثلا در بخش فایننس مالی باید جی پی خود گرفته باشن، مثلا تحصیلاتشان باشه. محمد نیم چې دغه شرکت د مالی چرنی د برخې یو کارکونکی دی، وایي په تیرو کلونو کې د مالی خدمتونو د شرکتونو د کموالي له امله یو شمېر سوداګر سخت زیانمن شوي دي او شرکتونه یې د دیوالي کېدو له ګواښ سره مخ شوي دي. نوموړی وایي چې د دوی یو کار دا دی چې پانګوالو او سوداګرو ته له کړکیچ نه د وتو لارې چارې وښيي. مشکلات زیات شته په شرکتو کې، خو موږ هم کوم هغه شرکتونه چې مشکلات لري موږ ته راځي، موږ لکه کوم چې مخکې لکه 92-93 سالونه کالونه چې موږ ته بررسي کړي دوی په آینده کې مشکلات نه لري، لکه 89-90 کې موږ ته موږ راتلونکی کال چې دا شروع دی دوی کې مکمل هغه شرکتونه اوس مشکلات نه لري. موږ پخوا غیر معیاري فورمې ډکولې او دولت ته مې رایه کول چې همیشه هم دولت سره په پرابلم کې وو او هم جریمې لاندې راتلو. تقریبا دو کال په دې خوا موږ د صاحبي صاحب دفتر سره کار کوو، نو دغه جرایم نه تقریبا مخنیوی شوی دی او سره د دې نه چې مخنیوی شوی دی زموږ کارونه ډېر په سهولیت سره مخکې ځي او تر اوسه الحمدلله نور بیا داسې جدي مشکلات سره مواجه شوي نه یو. دغه شرکت په پام کې لري چې په نږدې راتلونکي کې له نویو سافټویرونو په کار اخیستنې سره خپل خدمتونه په آنلاین توګه وړاندې کړي څو د هیواد په ټولو برخو کې په اسانه او چټکه توګه د مالي ستونزو د اورولو لاره خبره شي. سپورتي خبرونو ته ښه راغلاس. د افغانستان کرکټ ملي لوبډله به سبا د نړیوال جام د غوراوي پړاو سیالیو لومړۍ لوبه کې له اسکاټلند سره د لوبې ډګر ته لاړه شي. دا په داس حال کې چې افغان لوبډلې د دې سیالیو ته د چمتووالي په لوبو کې ویسټ انډیز مات کړ او له هالنډ سره یې لوبه مساوي وه. د هیواد د کرکټ ملي لوبډله سبا 2019 کال د نړیوال جام د غوراوي سیالیو په لومړۍ لوبه کې د سکاټلند پر وړاندې خپل بخت ازمویي. د راتلونکي کال د نړیوال جام د غوراوي پولیسو ورځې سیالۍ نن په زمبابوې کې د لسو لوبډلو په ګډون پیل شوې. د هیواد د کرکټ ملي لوبډلې دغو سیالیو ته د چمتووالي په لوبو کې ویسټ انډیز ته ماتې ورکړه او د هالنډ لوبډلې سره یې لوبه د باران د وړښت له امله بې پایلې پاتې ورسېده. د هیواد د کرکټ ملي لوبډلې تر اوسه د سکاټلند لوبډلې پر وړاندې 11 ورځنۍ لوبې کړې دي چې و هغه یې ګټلې، یوه یې مساوي پای ته رسولې او څلور لوبې بیا د سکاټلند لوبډلې ګټلې دي. بامیانو کې د ژمنیو لوبو لومړنی فیسټیوال د غوره لوبغاړو په معرفي پای ته ورسېده. د دغو سیالیو مسؤلین وایي ژمنۍ سیالۍ به له دې وروسته هر کال د هیواد په یو ولایت کې کیږي. د ژمنیو لوبو لومړی فیسټیوال چې د کابل، میدان وردګو، پنشیر، پروان، غزنی او بامیان لوبغاړو ته جوړ شوی وو نن د غوره لوبغاړو په معرفي پای ته ورسېد. په دې فیسټیوال کې د سکی، کرلنګ او نورو لوبو 160 لوبغاړو ګډون کړی وو. د ژمنیو سپورټونو د ټولنې رئیس منور شاه شهزاده د دغه فیسټیوال موخه د ژمنیو لوبو وده او پراختیا بولي. و امروز هم در حدود
میشه در اشتاد ورزشکار که قبلا تا یک هفته قبل اینها آمادگی های خود را داشتن به این رویداد در دو رشته مختلف کرل اسکی و اسنوبورد امروز مسابقه خواهد داد. میدان کرلنگ که ببینیم کلان روزی باید چوه بنابرای نبودی امکانات باید از تمام خونون و تجارب استفاده کنیم. خبری ساعت ما پامدی ځای پای ته رسیدلی، عملتیا مو مننه کوم.